سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى مخکینی درس کی اللہ پاک او فرمائل چی دنیا کی تا زما آیتنا و کتاب دیتا توجوم نوکڑی عمل لی پیوم نوکڑی لہذا سنچی تان دنیا کی زما کی تعبیر و ہر سیز دا پاردا سرا وقتو موبائل لا گینٹی قربان غم خادی تعلقات دخی او د بدی د پارا رزی رزی او زما د کتاب د پارا تاسا کا ٹیم نو لہذا ننچی تڑن دی کذالک الیوم تنسا زمون نداسی رگنا لکا سنچی تانا دنیا کی زما کتابی رو او بیا یو عام قانون ذکر کو چی کم ناری نو زنان دا حد نتیر وطل نو داسی کسانو دا پار عذاب دی او بیا ای نمونو تا اشارو کڑولی ویدی خلقو تخکارا ندا
هدا يهدي هدايتا پماند واضح کی دوخ کارا کی دو رونو ہدایت تا ہدایت ویم زکا چی سڑی تار سخ کارا شی پا دی دی پوشی چی دا خلار دا دا خکار دی او دا بدلار دا او دا بدکار دی نو اللہ فرمائل ولی دیتا دا خبر اخکارا واضح ندا چی دا دینا مخ کی پیڑو پو پیڑو پشتونو پو پشتونو خلق ما تبا کرے رے ادا غید کورونو نندارا پا سفرونو کی دی کئی نو تکفیه الاشارہ العاقل تکفیه الاشارہ اخیار لخو صرف اشارہ دے رہی لہذا یو سڑے چی اخیار یو دا عقل خاون دی نو اغد عرسیز نا عبرت اخلی اج اکم یو سڑے دا عقل رون دی اغد دیرو دیرو سیزونو نا عبرت نا اخلی خپی پیرا کاگی نو اس ننی درس کی ولولا کلمت سبقت من ربک دیکھ دے سوال جواب دے ذہن تا سوال دارا دی چی دنیا خو سر لرا غلی دا دو حدود نا تجاوز درور پا عزت بانی حملہ کول معاشرا تاسو منگورو دیر دا سیدی چی شکل خود انسانانو خو خویونا دا دنور و نور و سیزونو اللہ تعالی دی دی ناکار خصلتونو نمنگو ساتی نو چی کلا دا کس محالات تی نو اللہ تبارک و تعالی گوری ستا عذاب ولی نراولی دا دی جواب دی پدی آیات کی وی ولولا کلمتن سبقت من ربک کچرنوی وینا دس وینا چی مخ کی تیر شوی دا فیصل شوی دستا دا رب دا طرفنا دا دی وینا نا سا مراد دی دا دی وینا نا دا مراد دی دا عرش دو بازوگان دی نو پا یو بازو بانی اللہ دا پرشتو پا ذریعی سر لکلی دی رحمتی سبقت علا غضبی چی گورے زمان رحمت زمان پا غصہ بانے دیر زیاد تے رحمت دیر دے اگر چی غصہ ام دیر دا خو رحمت دا سے دے چی دا غصہ دیتا راتوشی دا رحمت و غصہ بندگی رحمتی سبقت علا غضبی دا دیو جنا یو حدیث کی را دی اللہ رحمت نسل ٹکڑی ویسی جوڑی کڑی نو دا یو کم سلی سیخ پل زان سکو ساتلی او یو عیسی دا رحمت دا مینی محبت دا پیار و الپت خلقو کی تقسیم اکڑا نو دا خاون کی خذی سرمین کئی یا خذ دا خاون سرا یا یو دوست دا بل دوست سرا یا دا طول و نزیاتی و زوی دا خپل مور و پلار سرا دا دا غیو رحمت جلکتی چی منگو تاسوی وینو صرف انسانانو کی نا
جناتو کې دا پیری پر خپل بال بج باندې دومره مینی چې تا نه بر خپل یری شي تو خو بیا هم کرکا کې کله ماشوم دی پوزه بهږي نو خوند له نظر کوي نږدې کې نه اکو پرتو کې تی سب ویدلی نو ویلری کا جناتو زمونگ استاسو نا دی خپل بال بچ سره زیات مینه کوي او لګوټی مخ کې لړشي زناور یو زناور چې په خپل بچی باندې کمینی دا خدای خبرې نشي کولې کدی خبرې کولې شوی عقل نشته صرف شعور قدرې احساس قدرې دی نو تاسو به د مینې او محبت نظاره کتلی وه او دا یو کم سلی سی رحمتونه الفتونه محبتونه دا الله ځان څکه پرېښودل یو تن د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې دا واز واورېد نو کله کله سړی داسې واز واوري چې امید یې لیر شي نو امید به هم صرف نه ساتي یریږي به هم الایمان بین الخوف والرجا ایمان د یری او د امید تر منځ منځ دی یریږي به هم امیدوار به هم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې سبا مو خوګورو د خپل مینه او محبت د خپل بال بچ سره تا سره او دارنګي د نورو خلکو سره نو یو زنانا چونکی دا سفرو نو سفر کې به زنانو وي زنانو به نارینو له اخلی پخلی کو هر چا سره به خپلې زنانه وي د مشقتونو ژوندو صحابه اکرامو قربانۍ ورکړي دي د دې دین دپاره نو عام طور باندې صحرا کې چې سړی اور بلی خو یو ګټه دی پلا یو دی پلا یو پلا نو یو زنانه اور بلو صحرا کې عوام ډېره ښه لګي نو دې زنانه سره ماشوم نو ماشوم یې هم سنبالو اور یم بلونو چې وا براتلنو بسر کې بدی پل راتلل نو پسان نو نو سایډو نه به بدلول دی سایډ تبا کې ناستا نو چې وا بیا په دی سایډ شو نو بیا په دی سایډ باندې سوچ یو کې چې زه خو یو مور مو خپل بچی باندې بسر کې نه برداشت کوم چې د اور بسر کې راشي او زما دا کپڑی یا زما نه سیوا د مینې او محبت زما د بچی کپڑی اوسوځي بدن خو پرېږده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو وې سبا مونږ چې دا نه برداشت کوو نو الله به زمونږ سوزول څنګه برداشت کی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو لفظ وی ماریدم متمردن وابا ان يقول لا اله الا الله محمد رسول الله سرکش د دپو سوزولو باندې الله تعالی غره نخپکی ماریدم متمرد سرکش باغی د خدای مخالفت کوونکې وابا او دمر بدبختره ای یقولا انکار کوي د دې خبرې نه چې لا اله الا الله دوم نه وای شکر دې چې مونږ دا کلمه د توحید ویلې د کمزوري یو خو الله تعالی دې دا کمزوري دا غفلت دا به بیدارو مهنت سره قبول کی الله تعالی دې زمون په حال لحم کی نو یو بازو باندې دالی کلی
د دې وجنا د الله تبارک و تعالی عذاب نه رالي کني نافرمانه حد ته رسیدلې دي. دریم نمبر د عذاب د پار رکاوټ هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات مبارکو چې سو پوری دی دنیا کې وو اوس خود دی دنیا نه تللې ده برزخی ژوند تا. وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم مشرکان و کافرانو گوی دا سنم و چیرین را ولا عذاب کن اللہ دا آیات را ولی گوی دا پکتی پیغمبر ات چی تی لڑشی نو بیا باو بوری یو درم شیده چی اگر رکاوٹ تیرو اگر استغفار دی نو دا خدای نا بخن غختل کچر معاشره کې استغفار نکیده نارینا و زنانا دیر لوی دی استغفار ویردو نکی نو که دا استغفار نکیده نو دا خدای عذاب برا گلو. استغفار دیر لوی شیده توبا لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا خوشحالی دا آغا نارینا زنانا دا پارا چه دا چا پا عمل نامک دیر استغفارونو دا دا پارا خوشحالی دا نو سرویلی شی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوبو الی که ولدیر اگدنو استغفر اللہ کنی پختو کی خویلی شی خدای بخن وارم ماف میکی گزارر رسرو کی درگزرو کی اللہ تعالی پارا جب آبانی پوئی پختو کی دیوم خبر آوری اگر بنور جبو کی کینو ہم اللہ تعالی آوری نور عربی لخو خود از مت ملاو دے نو زکا اللہ تبارک و تعالی فرمائل ولو لا کلمت سبقت نو کچری نوی وینا او فیصلا سبقت چی بخکی تیرا شویلا میر ربی کستا در رب در طرفنا لکان لزامن نو خمخا اوبا دا فیصل جوختا دا بت تروس پوری دا خبر اخلاس چویوا ولولا اجل مسمى او کچر نوی نیتا مقرر دار چا مکم دا فردم نیتا مقرر دا دیبو عروش ترکی دم رکی دا ترکی نپس پہ زوال شروع کی گی ادا اقوام هم دا عروج و دا زوال دا طولی فیصلی مقرر دی لہذا وَاللَّهَ تَعَلَىٰ فَرْمَائِلْ وَلَوْ لَا نُكَشَرِنْ وَيْكَلِمَةٌ وِيْنَا دَاسِ وِيْنَا سَبَقَتُ چِتِرَ شَوِدَا مِنْ رَبِّكَ اسْتَادَ رَبُدْ تَرَفْنَا نُلَكَانَ لِزَامَنْ دَا فِيْسَلَا اَوْ دَا کَلِمَ بَا لَازِمَ شَوِوَا خبر بیو طرف تشیوا اللہ با پا مختز مکبانی زندہ سر نو پری خودے و اجل مسمانو کچر نوی نیتا مکرر خو نیتا مکرر دا اللہ فرط مکور کری دا قومت مکور کری دا چی پر اقبل جون دا زندگی بانی نظر ثانی سڑے ہو کی ادا دمر لوی شی دی دی فرعون سره ډیر زمانه گزارا کیلا دا کی وجه دا و چې د خو په محفل کې وی انا ربکم الاعلى د ټول نلوی رب زیم او چې کله بزان لشو نو بیا به خدای ته
فریاد کوی ما تخپل ځان معلوم دی دو دوره سرکش سره خدای پدی گزارا کوله نو سیوتنوی دیکھو جی کل موسیٰ علیہ السلام سرا چیس شروع کل نو پکارا گئی شروع کل اللہ تبارک و تعالیٰ انیو نو اللہ تبارک و تعالیٰ مخلوق سرڑی رلوی گزارا کئی نو اللہ پیغمبر لتسلی ورکی فاسبر صبر کوا علی ما یقولون فهاغ خبر بانی یقولونا چدا استادا قوم و ایمکی والا صبر دیر لوی شیر صبر کی انسان کی برداش پیدا شی اد برداش دیر لوی برکت تیر دیر سیزن مقابلہ بسڑے کولی شی اجی کبھی او سڑے بے صبری گورک خدا بے صبر و خوان سر گزارا نکولنو سبئی دغرنگی که خوان بے صبر و خدا سر گزارا نکولا نو سبئی رور کد رور سر گزارا نکئی دکرنگی سور رشتی دی دا مور و دا زوی و دا پلار دا اولاد دا طول دا برداش والا رشتی دی نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ تعالی وی دی چی سوی غزاورم کلذت وی ساحر تجادوگری کلذت مجنون لیونی وی کلس کلس فزمر نت صبر کوا علاما پاغازیتنو تکلیفنو بانی یقولونا پاغ خبرو بانی چلا خلقی کئی تا پسی وسبح بحمد ربک تسبیح دا تحمید پو عنوان بانی اللہ تعالی دا مستذکر کئی عنوان تسبیح او تحمید دی دا پندو منزنو بحثو دا پا سورہ بنی اسرائیل کی اقیم الصلات لدلوک الشمس الی غسق اللیل تر ماخام پوری دیکھے سلور منزون رالل ماسپخین مازیگر ماخام ماسخوتن الی غسق اللیل وقرآن الفجر دیکھیں سحر قرآن الفجر تعبیر تو ہو رہی کنا دیکھیں تلاوت زیاد کی گی دا سحر موز دا نور منزل پا نسبت سر بدلی اگت تلاوت پا کی نو پیند منزل دا دا دغی آیات ندیده کم پیندو منزونو تا اشاره دا خو عنوان دا تسبیح و دا تحمید دی اللہ وی سبح تسبیح وایا بحمد ربی کا سر دستاین ادر ربو موسکی خدا دا شیدر و تسبیح دا سبحانک اللہم و بحمدک تحمید دی حمد تعریفنا الحمد لله رب العالمين مناجات خبري خدای سره سره خبري کوي اهدنا الصراط المستقيم خدای غني غلار دا درخواست قبول کا خدای خطا من کی بلار من کی گمراه من کی خدای دی یهود او د نسوارا او پلار میروان نکی غیر المغضوب علیهم ولا الضالین آمین استجب دعا انا خدای زمون دا دعا قبول کی نو تسبیح تحمید مناجات
دغه مزد نو تسبیح او د تحمید په عنوان سره د پیندو منځونو تذکرہ ده. سبح الله وی تسبیح وایا سره د ستاینه د رب قبل طلوع شمس مخکی دا راتو کی دلو دنورنا دیکھے نا سحر مزرا نہیں وقبل غروبها او مخکی دا ڈوبی دلو دنورنا دا نا مذیگر موشو دا دوار اللہ تعالی یوزائی ذکر کرو ذکر دی اہمیت دیر دی دغه ټیم کې ډیوټایم بدلیږي. لہذا د پرشتو کیف ترکتم عبادی بیا چې ډیوټایم بدلی شي الله تپوس کوي بندگان مو څنګه پریښودل نو هغوی وایي هم یصلون منذکو بیا چې ډیوټی بدل شي مازیګر کې وایي کیف ترکتم عبادی بندگانو سکول وی منځ کو هم یصلون. د دې وجه نه د سحر او د مازیګر د منځونه اهم دي. نو ګوره دا رومبی شول وسبح تسبیح وایا سره د ستاینې د رب ستا قبل طلوع شمس مخکې د راټوکېدلو د لورنا وقبل غروبها او مخکې د ډوبېدلو د لورنا دوه مونځونه شول. بخاری کې روایت ته اول جل کې من صلى البردین دخل الجنه چاچی دا دو یخ منزو نوکڑا جنت تا بداخل شی. یو دا سار موزو بل دا مازیگر زکا دا مازیگر دا تیم دا سیده سوک بادار کی او سوک لوبو کی لوبی ٹولی مازیگر کی راجمائی. دا دیو جن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل من فاتتو صلات العصر فكأنما اوتر اهله وماله. کم نارینا زنان چی دا مازیگر موسا فوت کو بھی لکو دا سی شوا اوتر اهلو چی دا تل تبر وماله او مال دا حلاک شو دور لوی توانیو کو. ومن آنا الليل او تسبیح وایا په وختونو د شپې کې. ومن آنا الليل او تسبیح وایا په وختونو د شپې کې. انا دا د الون جمع د وختونو ته وایي د ماسخوتن مسپکې راغی عربی کی دیتا آتما وی آتما. ومن آنا اللیل فسبح بیا اللہ وی تسبیح وایا فسبح تسبیح وایا واطراف النهار. ومن آنا اللیل فسبح اطراف النهار تسبیح وایا درزی پا دو طرف انو کی درز دو ٹکڑی کئی یو دا سار نوالی غرمی پوری چه غرم ختم شنو دا طرف تے سائیڈ دے مسپخین منز ابیا دغی نبل نیم عیسی چی شروع شو اخیری عیسی سائیڈ ماخام نو پیند منزو نشول او د دې فائدہ صدا لعلک ترضى خوشالی دا چې سړی د منځونو اهتمام کوي نو خوشاله لعلک ترضى خیږي دا خبره پیغمبر چې ته خوشاله شي لعلک ترضى. د دې وجنا بعد خلکو د منځو
قانونو نا انکاروم کوي او غي دا وای چې صرف قران کې چې څه شعر غلي هغه منل کی لہذا که قران کې اوسیزنی نو لہذا د کوم مستفصیلات وې قران کې نشته چې مستفصیلات نشته عمران بن حسین دا یو جلیل القدر صحابی دی دیر شکالا دید بواسیرو بیمارو خو پا خلبانی شکایت نو کڑی وی خنیمو دا شکایتو نخنی دا دیو جنوی دتا با پلارا کی پرشتو سلام کو چه کم نارینا او زنانا پخپل بیمارای بانی گیلی او شکوی او نکڑی او شکریہ ادا کرا خدای استارا طرف ندا تارا وستیرا رضا بالقضا خدای استا پدی فیصلہ بانی ذرا عظیم دسیت سوال بسرے کئی نو عمران بن حسین لوی وائزو چاہتے نا تپوسو کوی سیبا دا منزون دا قرآن نا ثابت کا اغه یار شه د قران نه ثابتي کیږي دا ماخذ اصول صرف قران نه دی بیا عمران بن حسین رضی الله عنه وتوی وی قران مجید کی خودی اقیم الصلاه مسکوی وی له رکعتونو تعداد راته قران کې او خایا کلوی رکعتونو تعداد قران کې نشته آتو زکاة زکاة ورکی دا زکاة حکم دے لیکن زکاة سمرا دا تفصیل قرآن کی نشتے دا غرنگی پگڑو کی دمرا پبیزو کی دمرا ویانو کی دمرا اوخانو کی دمرا دا خوشتے چھ دے کی ورکی گڑو کی بیزو کی و سمرا دا قرآن کی نشتے قرآن مجید کی خودیت مل حج والعمرا حج و دو عمری چی داو کئی خو کم کم زیت بزی سبک سامل بکے دا تفاصیل نشتے جنایات آل تسری نکی گی کونتر دی اوشتا خکار دی اوکا نو سبک جنایات سڑی نکی گی دا تفصیل قرآن کی نشتے لہذا دا خمونت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی دا دی وجہ نمنکرین حدیث دا غیتا ویلی کی گی لہذا بعد خبرو بانے با دیر دوکا نخوری نو دا ماخد او دارنگی اصول دا سلور دی یو قرآن دے یو سنت رسول لے یو اجمارا او بل قیاس دے کتا تے یو سڑے وی یا رتا خود تقریرو کدے پیو کے دیکھے کچھ ام دیو سوچا گوڑی بکی ام دیو ماستر بکی ام دیو دا ام دی چطری پی لوخی کنی اولی دی دا خود تش پی دی نو وای لگو تی دا شربل غواری دا شربلو چل زدکا او طریقہ زدکا نو دیکھے ٹول سیزو نا پراتری دا پکے دا مگورا نور با پکے دیر سیزو نا رو دی دا شربلو چل دا فقہاو لور دی دیر لوئے خدمتو نیکڑی دی اللہ دی جملہ سرز مونگ دو استادانو خدای پاک تی دا غی کبرون دا جنت باغچو نا باغچو گردی کم امانتی چی منگتا والا کرنے خدای پاک تیرے صحیح رسول توفیق را کی نوی فرمائل فسبح تسبیح آیا اطراف النہار درد پغاروں کی چی او غاڑے ماس بخندہ او بل غاڑے ما خامدہ لعلک ترگوا دید پارا چیت خوش آلشی وَلَسَوْفَ يُوتِيكَ رَبُّ
ربک فترضا، ان کریم الله بدر کی تا تا چې رب ستا دې تب خوشاله شي. پیغمبر تعالی وې ظلم تنګو او اسوت آداب ذکر کوي چې پړپ پړپ باندې ګوره دوکا نشي. لا تمدن عینک، صرف پیغمبر ته نه وای ټولو ته وای، چمک دمک باندې چې کوم انسان دوکا کیږي دے مراد تا نرسی. لہذا ہدایات ورتا اللہ بیانی، نوی فرمائل ولولا کلمت سبقت من ربک، نو کچری نوی کلمت وینا سبقت چنوان دی تیر شوید من ربک ستاد رب دے طرفنا، لکانا نو بدا عذاب لازم او جخت و اجل مسمع، او کنوی نیتا مکرر نو عذاب برا غلوی. فصبر پیغمبرا صبر کو علاما پاغا خبرو بانی چی دئی کئی، و سبیح تسبی وایا سردستا یعنی درب مخکد را ٹوکی دلو دنورنا، و قبل غروبی آو مخکد دوبی دلو دنورنا، ومن انا الليل او تسبيح يا پر وختلو د شپې کې، فسبح نو تسبيح يا دربي پغارو سيدونو کې، لعلک خيږي دا چې تب خوشاله شي خپګي بدي الله نا. یو تن وایي سمر بیماران دي شفای کامل اجل مستمر نصیب کی، خدای سمر قرضداری دی قرضو بوجونه به آسان کې دی گئے توفیق ورکی، سمر به اولاد دی خدای نیک صالح اولاد ول ورکی، د چا اولاد نا فرمانه دی تی اطاعت گزار فرمان بردار کی، خدای دا کتاب زمونږ د هدایت ذریعہ وګرځي، د گمراهی او بی دینای نه د دې کتاب په برکت سره مونږ بچ کی، خدای زمونږ رونه روخانه کی، خدای زمونږ ظاهر او باطن خدای منور کی، پدی خپل کتاب بانی جمله مریضانو له دعاو کوي چې الله شفای کامل عاجل مستمر نصیب کی، مردگان دی اسلام سمره چې دی خدای قبرونه دی جنت ته باغچونه باغچا کی، خدای مونږ خپل ځان ته متوجه کی، کم ټیم کې رانا ساخ لدا عظیم کلمه په جواب باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله.